ستړي شوي یو د دې حالت نه. موږ باید نور ووایو چې بس دی دغه حالت. موږ باید خپل آواز اوچت کړو. هغه افغانان چې په داخل د افغانستان کې دي، بهر دي، په امریکا کې دي، په اروپا کې دي، په استرالیا کې دي، د ټوله نه غواړو، ټول راغونډ شوي دي، یو څه مظاهرې او لاریونونه شوي هم دي، نور هم کوو د خیره سره. موږ غواړو چې اخوندي رژیم دی دفتن معذرت وغواړي، د ټولې دنیا نه معذرت وغواړي چې په دغه پیښو کې ښکیل و. دوم، نړیوالې ټولنې ته د دوی اجازه ورکړي چې لاړ شي او په ډېر بېطرفانه توګه باندې دغه پیښې وڅېړي او د هغې نتیجې د ټولې دنیا سره شریکې کړي. موږ دا غوښتنه هم لرو. دغه راز د افغانستان د حکومت څخه هم هیله لرو چې خپل حالات کنټرول کړي، افغان اتباعو ته هغه حقوق او مزایا ورکړي چې دوی یې لیاقت، دوی وړتیا لري، او دوی ته دغه موقع ورنکړي چې دوی د خپل هیواد څخه ووځي او نور هیوادونو ته د مهاجر شي. ځکه نور هیوادونو ته چې مهاجرېږي لکه پاکستان او ایران دغه حال چې موږ یې ګورو. نو راځئ چې په خپل حکومت هم فشار واچوو. دغه راز په بهرنیو چارو په وزارت باندې غږ کوو چې لږ د قوي پوزیشن او موقف اختیار کړي د دغې پیښې په هکله او په لویه کې د ایران د رژیم په وړاندې. د دې اوسنی موقف ډېر ضعیف، ډېر بې خونده او لکه د ماستر او د غلام په شان دی. موږ غواړو چې د افغانستان حکومت دی د ایران پر ضد یو مساوي موقف اختیار کړي او په نره د خپلو اتباعو حقوق ترې وغواړي. څومره د شرم خبره ده چې موږ سیزي، موږ وژني، موږ شکنجه کوي، او کله چې بیا زموږ سفیر ځي غواړي چې د هغې نه لیدنه وکړي په شفاخانه کې د هغه مریض، د هغه قرباني چې خپه یې هم سوځېدلی، لاس یې هم سوځېدلی، د ځای جګېدلی هم نشي. حد د عقل په دوی کې دومره انسانیت نشته چې د هغې نه د هغې د لاس دغه ولچک لرې کړي. موږ غواړو چې هر چېرته چې افغانان دي د دوی حقونه دې تضمین شي، د هغه دې خوندي شي. نو ستاسو نه غواړم چې زموږ سره لږ نور هم اوسئ، دوستان نور هم را روان دي. کوشش به وکړو چې خپل لاریون سوله ییز او په خپله په پوینټ باندې فوکس کو، په یو ځای وساتو، ډېر به هاخوا دېخوا نه ځو. څومره چې زموږ فوکس ښه وي هماغومره نتیجه هم ورکولی شو.